د انتخاب غزلونو په دغه لړۍ کې مدرته د یو ډېر تکړه ځوان او ویاړلي شاعر ښاغلي جواد آزار صاحب غزل انتخاب کړی دی. جواد آزار صاحب وایي چې د خپل قاتل سره کړې مینا یارا, د خپل قاتل سره کړې مینا یارا, بیننګي تور لیکه سپینه یارا, د خپل قاتل سره کړې مینا یارا, بیننګي تور وی که سپینه یارا, په مونږ دی لپو بن دی پیرزو. په مونږ دی لپو بن دی پیرزو, غواړي زمونږ د زړه وینه یارا, په مونږ دی لپو بن دی پیرزو, غواړي زمونږ د زړه وینه یارا. او باید چې کام ته مرختیا وایو, باید چې کام ته مرختیا وایو, باید کیسه کړو نورا سپینه یارا, باید چې کام ته مرختیا وایو, باید کیسه کړو نورا سپینه یارا. او مغل راغلی د خوشحال په خاورا, مغل راغلی د خوشحال په خاورا, معامله ډېره شوه سنگینه یارا, لمبا لمبا د کابل خاورا نوا, لمبا لمبا د کابل خاورا نوا, د کابل خاورا و واورینه یارا. پښتانه خدای وژلي څه نه وایم, پښتانه خدای وژلي څه نه وایم, ګنی ازار بشم بې دینه یارا, پښتانه خدای وژلي څه نه وایم, ګنی ازار بشم بې دینه یارا, د خپل قاتل سره کړې مینه یارا, بیننګي توره وي که سپینه یارا.